غلط مشوره سړی خپل خزه په سر وهله خزه مړه شو خو د سړی اراده د خزه د مرګ نه و چې مړی کړي سړی د خزه په مرګ اندېخبن شو چې د خزه له کورنۍ ورته زیان ونه رسیږي نو یو په جنګلو ملګري ته یې کیسه وکړه او ورته یې وویل د خلاصې لار راته وښایه ملګري ورته وویل یو ښایسته ځوان به وګوري او کور ته به یې په دې بهانه رادننه کړي چې ما سره مرسته وکړه لږ کار دی زما کور کې کله چې د ځوان کور ته را داخل کړ نو وبه وژنې او سر به ترې غوڅ کړي او د خپلې ښځې سره به یو ځای واچوي او د دواړو مړیو وارثان به راوغواړي او ورته به ووایي چې دا دواړه ما په زنا ولیدل نو ما نور تحمل ونه شو کړی او ومې وژل د دې ښځې قاتل چې کله هیله زده کړه له کوره راووتو او دروازې سره کېناست ګوري چې یو ښایسته دنګ ځوان راغلو سړی په چل کور ته ځان سره ننویست ځوان یې ووژلو کله چې د ښځې خپلوان راغلل د ښځې قاتل ورته کیسه وکړه د ښځې کورنۍ راضي شو او ولاړل هغه کس چې د ښځې قاتل ته یې چل ښودلی و په دغه ورځې زوی کور ته رانغلو سړی شکمن شو او د ښځې د قاتل کور ته ولاړ پوښتنه یې ترې وکړه د ښځې قاتل ته یې وویل آیا طرحه دې عملي کړه او که نه د ښځې قاتل ورته وویل هو عملي مې کړه سړی ورته وویل هغه ځوان راته راوښایه چې وژلی دې دی کله چې ورته وخود ګوري چې د همدې سړي زوی دی نو ګرانو وروڼو هیڅکله هم چاته غلطه مشوره مه ورکوئ کنې ستاسو به هم دغه انجام وي.